رسول الله فرمایي چې ما باندې د جمعې په ورځ باندې درودونه زیات وایي، وي زما د امت د درودونه ما باندې د جمعې په ورځ باندې پیش کېږي د ملایکو په واسطه باندې. وي کوم انسان چې د جمعې په ورځ ما باندې ډېر درودونه ویلي وي، دا به په ورځ قیامت په ټولو انسانانو کې ماله ډېر نږدې د رسول الله په جوار کې به دا واقع ملګرتوب کې. یو حدیث کې دا هم راغلی دی، رسول الله فرمایي ما باندې درودونه زیات وایي، فانه اتاني جبريل، جبريل مالا وسرا غوډه شي ویل چې بسمه کې هیڅ مسلمان نشي چې په تا باندې یو کړی درود وایي، مگر زوس ما ملک پاګه باندې لښ کړی رحمتون را ورو لښ کړی ورته دعاګانې غواړو. به خاص کړی چې می فرض باندې دې اهتمام دا په هغه وخت کې چې کله انسان دې د پاره خپل شي مسله برابر کړي چې زبر د ورځې رسول الله باندې دومره درودونه وایي. ما نسائی کی روایت تے وے بخیل آغا انسان دے رسول اللہ فرمائے جزدہ غصر یا کشما فلمی صلی علیہ ما بانے بلکل سر درود ونوئی، داڑی لوچت بخیل لے